په دوه کې د طالبانو او اروپای ټولنې ترمنځ مذاکرات د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د افغانستان په اړه نړیوالو سره د خبرو لپاره له تیرو څو ورځو را په دې خوا دوه کې اړولې دي. امیر خان متقی د چین او امریکا وروسته د اروپای ټولنې له نږدې څوارلس استازو سره لیدلې دي. هغه له اروپای ټولنې غوښتي چې په ګډه له امریکا وغواړي چې د افغانانو پیسې آزادې کړي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر دغه راز ویلي دي چې اسلامي امارت هغه نورمونه پوره کړي چې د رسمیت پیژندلو لپاره اړین دي. محترم متقی صاحب، له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې افغانستان له څلوېښتو کالو وروسته یو حاکم نظام لري، نو په کار ده چې نړیواله ټولنه په ګډه د امریکا له متحده ایالتونو څخه وغواړي چې د افغانستان د خلکو پر ملي شتمنۍ بندیزونه لرې کړي. همدارنګه د افغانستان اسلامي امارت د یو مسؤول حکومت په توګه یې ټول هغه شرطونه پوره کړي چې باید په رسمیت وپېژندل سي. تر اوسه پورې چې د طالبانو او نړیوالو ترمنځ کومې ناستې شوي په دوه اړخیزو همکارۍ ولاړې دي. نړیوال له طالبانو غواړي چې په خپل دریز کې بدلون راولي او سیاسي پروسه ټول شموله کړي، خو طالبان له هر څه وړاندې له نړیوالو دا تمه او غوښتنه لري چې دوی په رسمیت وپېژندل شي. دې ناستو ته کارپوهان هیله لري چې پایله به یې ګټوره وي. سفرهای مسئولین بلندپایه امارت اسلامی افغانستان به روسیه، دیدار با چین، با اروپایا بسیار مفید است، بسیار مهم است برای اینکه افغانستان مشروعیت خود به دست بیاره و سوی بین المللی و پولهای منجمد شده آزاد شوه و کمک های اقتصادی به پیمانه سابق دوباره شروع شوه. پیام که از اینا گرفته شده ای است که حکومت باید فراختر شوه و خوشبختانه امارت اسلامی همین را وعده کرده که حکومت در حال اصلاح است و فراختر میشه. طالبان هڅه کوي نړیوالو ته د اوسنی وضعیت په اړه قناعت ورکړي، خو اروپایي ټولنه افغانستان کې د ټولګډونو حکومت جوړول، ښځو بشري حقونو ته درناوی او افغانستان کې د هغه وسلوالو ډلو سره مبارزه ده چې دوی یې د راتلونکي لپاره د یو ګواښ په توګه ترې اندېښنه لري. اوس تحلیل کوونکي وایي د طالبانو او اروپایي ټولنې ترمنځ مذاکرات سملاسي پایله نه لري، خو د نظر د تبادلې لپاره یوازې یو ښه فرصت کیدای شي. په دوحه کې له امریکایانو او د اروپایي ټولنې د غړو هیوادونو له استازو سره د طالبانو وروستۍ ناسته به ژر ملموسې پایلې ونه لري، ولې د نظریاتو د اورېدلو او د افکارو د تبادلې لپاره یو فرصت و، او طالبانو غواړي چې په دغسې ناستو کې نړۍ او په ځانګړې توګه لویدیځو هیوادونو ته وښيي هغه تعهدات او ژمنې چې دوی کړي دي او په ځانګړې ډول د دوحې په تړون کې هغې ته دوی متحد دي. نږدې درې میاشتې کېږي چې د نړۍ هیڅ یو هیواد د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی منلی. د افغانستان په اړه په دې وروستیو کې دوه مهم کنفرانسونه جوړ شول چې یو یې مسکو او بل هغه یې په ایران کې و.